الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله. دوستان عزیز، در این دوره به کمک و یاری الله متعال ما برای 41 فامیل بی بضاعت توانستیم یک بوجی هارد برسانیم. کسانی که در این پروسه ما را همکاری کردند، الله متعال مزد و پاداشت مزید نصیبشان کند. در این دوره هم یک خواهر ما از شهر هامبورگ که نخواست نامش گرفته شود ما را همکاری کردند. الله متعال اجر دارین و پاداشت بکران نصیبشان کند. همچنان برادر عزیز ما و جان از شهر لنگن و فامیل محترمشان. دوست دیگر ما استاد اسدالله فهیم، الله متعال اجر دارین نصیبشان کند. و برادر نهایت محترم ما حیدری صاحب و برادران و خواهرانی که از گرفتن نام خیش امتناع نمودند، الله متعال پاداشت مزید برای تمام کسانی که در این پروسه ما را کمک و همکاری کردند نصیب بگرداند. ما لله الحمد برای فامیل هایی که بی بضاعت بودند و هر فامیل به تعداد 9 نفر اعضا داشتند، برای هر کدامشان یک بوجی هارد که تقریبا می توان گفت یک ماه برایشان نان خشک تهیه شود مساعدت کردیم. الله متعال به دربار خود قبول کند و دوستان عزیزی که در این پروسه ما را یاری و همکاری کرده‌اند پاداشت و اجر دارین نصیبشان کند. دوستان عزیز، شما در این شرایط سخت دست هموطنان و کسانی که برای خوردن نان ندارند گرفتین. الله متعال اجر دنیوی و اخروی نصیبتان میگرداند ان شاء الله. شما برنامه توزیع را در کلیپ مشاهده میکنید. رأيت يدا تمتد منك لتحيي كل أجزائي. وظیفه بسیر جان چیه؟ مامور دولت. خب کسایی که دعا کمک کردن دعا برشون کنین که قرآن خیلی از بسیار تشکر. خدا زیاد بکش. روحي كم أعاقرها وكم قدرت بعطف منك إحيائي. خدا معرفی کن. خب کسایی که همکاری کرده برشان دعا کنین. وقد مددت يدي بالذل مبتهلا إليك يا خير مننه کوم د چا نه چې دغه همکاري حکومت په دغه شرایطو کې کړی چې دا خلک چې ضرورت او مشکلات لري خو په دغه شرایط کې دا داسې فکر وکړي چې دا داسې یو کومک ده د یو کور دپاره چې یو میاشت یعنې یو ورځ داسې خلک شته دا اوس هم چې موږ همسایګان دي چې د یو ورځ دپاره هم شی نه لري. دا خو انشاءالله د یو میاشت یاده کېږي. زه مننتوب کوم د دې خیریه بنسټ نه چې هر څوک دی خدای د خیر برکت درکړي. مننه دغه احسان. شرایطو کې موږ سره همکاري وکړه. یو جهان مننه د تاسو څخه هم او د هغې څخه هم. مننه احسان جان، مننه. إني ببابك قد بسطت يدي، من لي ألوذ به إلاك يا سندي. مولاي يا مولاي مولاي إني ببابك قد بسطت يدي. رشید مسئول کابل از این لطف کن از این تشکر از این مواد کمک کردن
یک جان سپاسگزارم خدا بعد نیت مراد گرفتیم خدا نیت مراد را حاصل کنه. خیلی زنده باشین از کمکایی کردین تشکر زنده باشین خدا عمر دراز بشه سلامت باشین. خدا بسیار بکتاند خیلی بینید زنده باشید. کسایی که همکاری کرده برشان یک دعا کنید. کسایی که همکاری کرده کسایی که مهربانی کرده بسیار زیاد تشکر. خانه شاد باشید زنده باشید. از سلامت همگیتان باشید. تشکر. سلامت باشید. کسایی که همکاری کرده برشان چی گفتنی دار؟ قبط شکریم شده نداره. نه یک بوجیار چقدر وقت تا نمیشه خاله جان؟ میشه یک میشه. برشان دعا کنین کسایی که برشان. يا مولاي مولاي إني ببابك قد بصرت مننه تاسو نه. واسم از همشهری من چی زنگ زدن که کمک ها آمدن خیلیشان بکن. همشهری خودتان گفتین که یتیم دار هستن. خب یک بوجیار چقدر وقت میشه به نظرتان به یک خانه؟ 80 روز میشه. دعا کنین به کسایی که کمک کردن. والناس قد رقدوا وبت أشكو إلى مولاي ما سلام، نام مدینه است. کارمند هستم در مکتب شمسو و تشکر از کسایی که بر ما کمک کردن. بسیار زیاد تشکر میکنم. چقدر وقت میشه ماش نداریم خودتان؟ 6 ماه میشه. 6 ماه است. یک بوجیار چقدر وقت یک فامیل میشه به نظرتون؟ شاید دیگه زیاد شدم 22 ساعت شد. 15 کسایی که همکاری کرده خداوند اجر نصیبشان کنه برشان دعا کنه. تمتنت منك لتحيي كل أجزائي لي منك أحلى خداوند زیاد سلامت باش. خداوند عزیز. هم یک بوجیار چقدر وقت نمیشه خاله جان؟ 20 روز بارو میشه. تشکر بسیار زیاد. دعا کنین سلامت باش. خیلی بینید تشکر. وقد مددت يدي بالذل مبتهلا إليك يا خير مدت إلهي وقد مددت يدي بالذل مبتهلا إليك يا خير من مدت إليه يد محمد رسول الله عليه صلاة الله. السلام علیکم ورحمت الله. مننه کوم د تاسو نه د تاسو همکارۍ نه. زه د دوه یتیمان او د کونډو په نمایندګي راغلم چې هغوی ته د اوړه زه یې وړم لوګر ته چې یو په کارتینا او تپه کې اوسېږي کونډه ده چې زامن یې نشته او بل یتیمان دي په لوګر ولایت کې
زمونږ کلي کې نو هلته ته یې وړم تاسو نه مننه الله دې تاسو ته خیر درکړي بسطت يدي من لي ألوذ به زما سره ده او دغه بیکاري وزګارتیا چې په خلکو باندې ډېره هماغه څه چې موږ سره دا کومک کړی دی ډېر مننه کوو خدای دې آباد او خوشحاله دې موږ ډېر مننه کوو مننه سلام لي منك أحلام الله صافت بلا نگاهی کن کنم جانا که جور بدیتان و بچه خواب بدید زر وقت شود الله جانا جور بدیتان که دنیا آباد باش آباد باش صافت بلا نگاهی کن کنم بچه منك إحياء